ډېره مهرباني که په دې خبرو وشي دغه قبایلي ضلعې چې کله په صوبه کې مرجر شوي اکثره خلک تورونه هم لګوي چې کومې وعدې تر اوسه پورې شوي دي هغه پوره نه کړی شوي. په کوم نظر ګورئ چې څومره پیدا قبایلو وکړه او ستاسو په خیال باندې چې جمعیت علما اسلام د دغې مخالفت هم کړی و د هغې وجه څه کیدی شي؟ تاسو به څه وایئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه اول خو ستاسو شکریه ګل محمد صاحب، ستاسو د ملګري شکریه، د ټولو شکریه، ستاسو د چینل شکریه. تاسو خبره وکړله چې زمونږ د یو پارټۍ سره تعلق دی جمعیت علما اسلام، او جمعیت علما اسلام د پاټا د مرجر یا د پاټا د انضمام مخالفت کړو. دې کې هېڅ شک نشته دی چې موږ مخالفت کړو. هغه هغې سره په هغې باندې موږ سره دلایلو په بنیاد باندې د هغې موږ مخالفت کړو. دلایل دا وو، د ټولو نه لومړۍ خبره خو دا ده چې موږ د مرجر مخالفت دا یو بنیادي نقطه ده، دا یادول پکار دي. موږ د مرجر مخالفت نه و کړی. موږ چې مخالفت کړو نو هغه په دې بنیاد باندې کړو چې زموږ د پاټا د عوامو سره چا پوښتنه نه ده کړې. د شورو نه د پاکستان چې کله جوړ شوی دی، پاکستان چې جوړ شو په دغه وخت کې د پاکستان نه پوښتنه وشوله، د پاکستان د عوامو نه پوښتنه وشوله، پاکستان د عوامو نه تپوس وکړ. بیا په دغه حالاتو کې په پښتونخوا کې یو حکومت و، د هغې څه تحفظاتو، د هغه وخت کې چې کوم حکومت و د هغې تحفظاتو، د هغوی د تحفظاتو ختمولو دپاره بیا په هغه وخت کې ریفرنډم وکړو. هر څه چې یا موږ منه یا نه منو، بیا د هغې ریفرنډم باندې زموږ تحفظاتو خو به هر صورت د هغې په وجود کې او د هغې په شتوالي کې بیا پاکستان معارض وجود ته راغی. په دغې حالاتو کې هم د قبایلو نه چا تپوس نه و کړی، او قبایل په یو داسې دغه باندې منصوبه باندې ورو دوی ځان سره کول چې هغه د هغوی له حیثیت نه ورکول غرض و چې دوی پکې لا چا راوستي دي. موږ انسانان نه ګڼو، په مزه باندې او ډېر حالات په موږ باندې تیر شو، په موږ باندې ډېر سخت حالات تیر شو. تاسو ته پته لګي موږ یو وروڼه یو، د یوې خطې یو، د یوې خاورې سره تعلق دی. تاسو ته پته لګي چې هغې اپریشنونو کې او په هغې جنګونو کې موږ ته څه نقصان وشو، او دا موږ وایو موږ سره په دې باندې هم دلایل دي، په دې باندې هم موږ سره دلایل دي چې په هغې باندې هم موږ ذمهوار نه یو. زموږ چې کوم سکیورټي ادارې دي هغه ذمهوارې دي. هغې کې زه بحث کې نه ځم، هغه یو ډېر لوی بحث دی، او د ډېر د دلایلو باندې او ډېر د گفتگو د ډېر لوی تجزیې او تبصرو خبرې دي، په هغې کې زه نه ځم. خو زما مقصد دا و چې دومره قربانۍ موږ ورکړلې، دا دومره موږ هر څه وکړو، نو موږ سره چا دا هم نشو کولی چې زموږ نه یې تپوس وشي چېرې تاسو مرجر غواړئ که نه غواړئ، تاسو انضمام غواړئ که نه غواړئ. موږ دا وایو که دوی موږ نه تپوس کړی وي او د تپوسو په بنیاد باندې یا د تپوس نه وروسته کو بیا چا ویلی وي چې موږ د پنجاب سره هم یو ځای کېږو، موږ به وایو چې زه ټیک ده، ځکه تپوس یې رانه وکړه. نو موږ دا وایو چې موږ نه د تپوس شوی وي، نو دوی موږ په موږ باندې یلغار وکړه. په هغه وخت کې د پاکستان په جوړېدو په وخت کې په موږ باندې یلغار، داسې یلغار د حملې په اسلحې په شکل کې نه، خو د یو نه لیدونکي په دغه باندې یو پالیسۍ په بنیاد باندې په موږ باندې یلغار وکړو، پاکستان سره یو ځای شو. موږ په خوشحاله یو. موږ د قائد اعظم محمد علي جناح سره هغه وخت کې موږ زموږ مشرانو دا اګریمنټ یې کړی وی، هغه اګریمنټ اوس هم باقاعده شته، زموږ دعوه ده. اګریمنټ هم دا کړی وی چې موږ به آزاد پرېږدی. موږ مشران ورته ویلو چې موږ به دلته خپل کلچر به خپل کلتور به یا زموږ بس رسم و رواج تهذیب به هغې ته به موږ پرېږدی. هغه ټولو خبرو ته موږ د قائد اعظم محمد علي جناح سره چې موږ دغه اګریمنټونه زموږ مشرانو اګریمنټونه کړي، وعدې ورسره کړي، دوی موږ هغې ته پرېنښودو. بیا رالو مرجر ته، مرجر هم زموږ د تپوس نه بغیر وکړو، او زموږ اکثریتي پارټۍ دا وې. ګوره دغه داسې ورته محمود خان اچکزۍ صاحب پارټي ده، هغه د دې مخالفت وکړو. بیا دغه رنګې زموږ جمعیت علما اسلام په پاټا کې په قبایلو کې یو مضبوط ګرفت دی او یو مضبوط قوت دی او یو مضبوط حیثیت دی، او زموږ نه تپوس نه کوي، او موږ په هغې باندې ډېر جدوجهدونه او هر څه وکړل، او دوی رات اول د اسمبلۍ نه هغه شیز پاس کا، قانون یې پاس کا، او بیا دلته صوبایي اسمبلۍ نه په رات باندې پاس کا. نو موږ دا ګڼو چې موږ سره زیاتې وشو. په هر صورت دوی هغه ماحول یې داسې جوړ کړو
زمونږ ادارو یا زمونږ مقتدر حلقو هغه حالات یې داسې جوړ کړي وو چې د عوام نه بلکې د نوجوانان کل کشر کل دی راپاڅولو چې تاسو بس حقونه د اعلان کې زمون قانون چې و هغه د پاکستان د قانون سره یا د پاکستان د ترقۍ سره یا د خپل ترقۍ سره دا متصادم نو موږ د خپل قانون ته پرېښې کې پی آر او کارسو هغه سرتاج عزیز صاحب راغلو سرتاج عزیز هغه ته موږ ویلو چې موږ کې اصلاحات وکړو منګه زمونږ چې کوم قانون دی هغه په یک جنبش قلم ختموه موږ سره اصلاحات وکړو په هغه دا اوس 2 کالنۍ مخکنۍ خبرې دي زه پکې په خپل ناست وم زما مشران ټول هر ملکانان زمونږ ټول ناستو پکې موږ ته د اصلاحاتو خبره کړې ده په ریکارډ باندې ده موږ د هغې باوجود هغه لاړله بیا په هغې کې د هغه چې کوم راپورټ و ډېر خطرناک راپورټ و په هغې کې دا ویلو چې قبایل همیشه د باغیانو کردار ادا کړی موږ کله د باغیانو کردار ادا کړی موږ خو د سره د نور پاکستان کې بلوچستان ته وګوره څه حالات دي په پنجاب کې یقینو که معمولي غونډې واقع وشي څه حالات جوړېږي او زموږ په قبایلو کې څو نشو کورونه وران شو خلک مړه شو ځوانان مړه شو ماشومان مړه شو هسې بې ګناه په اپریشنونو کې خلک مړه شو موږ چېرته بغاوت لفظ هم په خوله نه دی راغلی او خدای دې راله نه راولي خو د هغې داسې ده چې زموږ نه دې څوک تپوس نه کوي او یو سټیټس بدلول یو چینج راوستله بغیر د تپوس نه هغې موږ مخالفت کړو نور داسې ډېر دلایل دي به هر صورت هغه انضمام وشو فایدې څه وشوې ستاسو په خیال باندې دغه قبایلو ته څه فایدې ګټې ترلاسه شوې که یا حالات نور هم خراب ښه جي نه هغه داسې وشوله چې انضمام وشو انضمام دوی وي چې دا ستاسو په فایده کې دی او هغې ته موږ ته ډېر زیات چې تاسو باندې به 10 کاله کې تاسو باندې ټیکس نه لګي او ستاسو چې کوم مراعات دي هغه به هم 10 کاله نه چېږي ستاسو چې کوم تهذیب دی هغه به هم 10 کاله نه چېږي او ډېرې زیاتې وعدې را سره وکړلې بیا موږ وایو شاید چې موږ خو یو سټرګل وکړو د هغې په سټرګل هغه موږ کامیاب نه شو خو زه چې دوی وایي چې تاسو ته موږ فایدې درکوو نو موږ ورته غاړه کېښودله چې غاړه مو ورته کېښوده یقین وکړه دومره افراطفري دومره انتشار دومره ګډوډ حالات چې موږ په هغه سختو حالاتو کې چې هغه د فتنو نه ډک وخت و په هغه وخت کې د نظام دومره کړکېچ نو ټیک ده یو دغه و یو بغاوت و یو حالات ډېر کړکېچ خو نظام اوس نظام نشته دی نه اف سی آر شته دی نه د قبایلو رسم و رواج شته دی نه د پاکستان آیین شته دی هېڅ هم نشته دی د پاکستان د خلکو ویکنسۍ ډېرې زیاتې شوې د ججانو نو هغې ټولې زموږ په قبایلو باندې راوویشتې نو هغوی څه کوي هغوی باقاعده مخکې زموږ جرګو ته ناست دي او ته 3-4 ملکانو ته ویل چې لکه دا مسله حل کړي هلته هغه مسله حل کړي بیا راشي جج پې درته دستخط وکړي ججان خو د سره کار نه کوي وکیلان هسې ځي راځي هلته د جج صاحب سلام کوي او راځي مسلې هم بقه رسم و رواجه چې چا په رسم و رواج کې ګټه د هغې رسم و رواج ته راکاږي چې چا د قانون د آیین د دغه سره ګټه د هغې ته راکاږي هلته پکې شریعت څوک شریعت ته راکاږي بس یو اپریتیفي شروع ده دا دی په دغه ځای خو د ترقۍ کاره دوی موږ ته د ترقۍ خبرې کړې وي یقین وکړې چې دا زموږ دې وخت کې 15 پارلیمنټیرین به ورته ووایو راغلي دي هېڅ هم نه 85 کروړ یو 85 کروړ یو او دغه رنګې 16 کروړ بل او دغه رنګې ډیولپمنټ کارونه ټول تس نس هغه ته لاړله 2.5 کاله د حکومت وشو زموږ د انضمام 2 کاله وشو هېڅ په پته څوک پوهېږي نه که دا انضمام دې ته او ټول خلک خفه دي ټول خلک خفه دي زه دا په دعوه باندې یم زه د هغه ځای مشر یم زه د هغه ځای سنیټر پاتې شوی یم والي صاحب میمنې پاتې شوی زه په دعوې سره ویم چې خلک په انضمام چې کومو خلکو به اوازونه اوچتول هغه د دې حالاتو پورې که وروستو حالات ښه شي موږ ورته ویلکم کوو اهلا وسهلا موږ ورته ښه وایو حالات دې ښه شي خو نن ساعته پورې آج تک حالات ډېر زیات ګډوډ دي ګمبیر دي ترقي نشته دی زه خپل ضلعې خبره کوم د ضلع عموما ترقي بالکل نشته سره د دې نه چې 15 پارلیمنټیرین دي او حالات ګډوډ دي ډېر زیاته مننه شکریه